دا ورو سوال کړي چې سړی خپل نکاح په خپله تړلی شي که نه؟ الجواب بالکل تړلی شي. شریعت په یو ځای کې دا قید نه دی لګولی چې دا به لازم مولی صاحب راولي، خو مولا په دې راولي زموږ د قوم دا حال دی چې نکاح خو پرېږده، د خپل پلار جنازه م نشي کولی. کولی شي؟ نشي کولی. او چې کینی په دې مولیانو پسې ولېږي، ملاکته ملا بره، ملاکته ملا بره، ملاکته ملا بره. او پلار یې مړ پروت وي، بیا څوک پکې نه وي، دومره د سړي زوی خو پکې بیا دومره نه وي، دومره غیرتي خو پکې څوک نه وي چې ورمخکې شي او څه وکړي، جنازه وکړي. خو دیني طبقې پسې به خبرې کوي، بدرې دې وایه، سپکې وایه، بې عزته کوي، وایه ورمخکې شي کنه، جنازه وکړه. نو دې به نکاح سه وتړي. نو دې ته اوس خلک لازم چا ته رجوع کوي؟ مولا ته رجوع کوي. دویمه ده چې نکاح تړلو کې لکه زموږ خلک داسې صفتونه دي، د مشر نه حیا کوي، د مشر نه څه کوي؟ حیا کوي. اوس ما سره خپل ځای نه داسې واقع را پېښه شوې وه چې کله ما واده کوو کلي کې وم، هلته نو اراده مې داسې وه ما د نکاح زه په خپله به وتړم. اوس یې مولا راولم بل وجه صاحب، مولا نه کوي بس زه په خپله تړم. بیا مې سوچ وکړ، ما دا مشران نه زما به یو وایي چې سترګې کلکې وي، بل به وایي چې سترګې کلکې وي، بل به وایي بیا ادب و. نو بیا مولوي صاحب راوستو. نو هلته هغه مولیانو د دینه مې یو قسمه دغه جوړ کړی تجارت که نه، خو لازم بیا به پیسې ورکې او یو شی به ورکې او بل شی به ورکې. هله غرض هغه نکاح بیا په بله طریقه باندې وتړلی شوه، خو مقصدي خبره ده که یو سړی خپل نکاح په خپله تړي نو دې کې څه حرج نشته. کې څه دي لکه هلته مولوي صاحب دې نه تپوس کوي که نه، چې پلاني تاله دا لور درکړې ده، پلاني ته تا ورکړې ده، ده ته څه وي تا ته څه ده، تا ته قبوله ده که نه ده؟ نو دی به د ځان نه داسې ووایي چې پلاني تا ما له د خپلې لور راکړې ده چې دا نومې دی، او هغه وایي ما درکړې ده، نو زما قبوله ده. دغه جنۍ چې ته یادې، دغه لور چې ته یادې چې دا یې نوم دی، دا زما قبوله ده. وشو که هغه مسنون خطبه دي به کې وایي ان الحمد لله نحمده ونستعینه، او بیا دې مهر دی بکی که بیانی بیان دی کی چی دوم را مهر شو و آخره که دی سو کی دعا گانی دی واری او بیدی مطحین را جمع که کنه آل تدای چلیم که کنه بیاو مطحین تو در را جمع که چاچی نکاح تلید آگل بیوار که نو زبا سر بیده ناشنا قصی شیو دا سنا غالک جده دا بیان ووری بیاو ما بس خبری که جتا زیاد کرده و اچھی نکاح اتر دے بیا پانا نرا کولا اکم پانا میں لکل نیشی جو اس ربے ملو شو لکھا میں اکھانا رب باگ پانا مال را کے کندر را کے ویتا پیسی را کڑی جی پانا واری سا اس میں خواہی تیزی نو نبیا بیتا پانا را واقع سا کچھ تیزی بہری واری تیزی بخانی تیزی وارو بودی سی کڑی پانا چیزی بیا ما پیسی ورکرین آگا پانا بیا مال را کڑی. نو مقصدی خبره دا شو چې یو سړی خپله نکاح په خپله تړلی شي. والله اعلم. په دې باندې به اکتفا وکړو، او ډیر سوالونه پاتې شو انشاءالله هغه به روان درس ته پرېږدو. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.